نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم زماعي زتمندو دا یو وظیفه ده چې کله یو سړي ته پیریان او یا داسې د هغې په مثل باندې څوک وایي ما ته خوب کې مختلف شکلونه راځي، څوک وایي ما ته په ویښه باندې راځي، نو هغه که پیریان وي که اصلي وهم وي هر شی چې وي، نو انشاءالله تعالی دا یو تعویز درله درکومه د دې په برکت سره به انشاءالله تعالی د هغه دغه مسله ختمه شي. تعویز تاسو ته زه لیکمه، دا تعویز به تاسو ولیکئ او دغه بیمار کس به په مټ باندې کړي. تعویز به داسې طریقې سره جوړ کړئ، تاسو داسې یو مربع شکل به وباسئ. دغه شان د تعویز چې تاسو دغه شان مربع شکل وباسئ او په هغې منځ کې به دا ولیکئ: بسم الله الرحمن الرحیم، ربي انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین، لا حول ولا قوه الا بالله، لا ملجأ ولا منجأ من الله الا الیه، اللهم اصلح لی شأنی كله. نو دغه نه بعد به دا تعویز به ته جوړ کړي، د کوم مریض د هغه په مټ باندې په غاړه کړي. او دا معوذتین نه دي، دا قل اعوذ برب الفلق او قل اعوذ برب الناس، دا به درې درې پیري ووایي هر یو صورت، او دا به چوپ کړي او دا تعویز به په غاړه کړي. انشاءالله تعالی بیا دپاره به دا مسله نه راپېښېږي.